اس عزیزان و منگا چونکہ دا سات ستمبر اغا حال زلی اغا ادری دلی ندی بلکہ ټول دنیا کفر تدا اندازہ لگے دا چې دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیدایان دا امریکی او دا قادیانیت او دا باطل قوتون و دشمنان او دشمنان دی او دشمنان بئی انشاءاللہ تعالی تاسو دا بدین اندازہ لگی دلی وی چستاسو یو معشوم دا غازی فیصل پنوم باندے دا پیخور پا عدالت کی یو تاریخ رقم تراس کرے دے دا غا تاریخ دا رقم تراس کولو نباد تولی دنیا کا تل ساسو دے گرد و نوا کی چرت دا غا پر مردار نسیم طاہر دا دا علاقہ و عدل توسیدو دا غا ورکوٹے مستاسو دے علاقے دا گرد و نوا اسیدن کے ہو لیکن بسر زمین پاکستان کے دا کے پی کے پہ یو یو خطہ کے سوکم دا غلا شجتولو دا پارا دا غی مردار دا پارا را نغلل آخر کار اغا خپل در تا امریکا تا دا غلا شجت شو امریکی تا ورسیدو عزیزان خپل حقانیت دا دین معلوم کے چی امریکی چی کل وجود پا دنیا باندر آغل دے او دا امریکی دریافت شوے دے دا آغا وقت نواخ لے تروس پورے دا امریکا او دا آغی نچار چاپیرا چی دا آغی کم ملگری وی دین با دا شیطانت او دا دجل و فریب نا علاوہ چرتے او بلکار نی شوے لیکن عزیزانو ما اتا خوش قسمت ہے زمنگا استاسو یو ٹولے چی اغیتا وے ملنگان وے امارت اسلامی آغا دا امریکی پیٹوان او دا امریکی دا بغیرت او دا دجال فتنے والا دغا امارت اسلامی زانتا پا گھٹنو باندکینو لو ٹولی دنیا تے او خل چی سپر پاور صرف دا یو اللہ کی دے شید بچہ نشکے دے آغا خلقو زانتا کینو لو چھے کمو دا بارودو نظرانہ ندہ پیش کرے کمو خلقو چھے دے ٹمبمونو نظرانہ ندہ پیش کرے کمو خلقو سر چھے ڈراؤن نشتا کمو خلقو سر جہازونا اور آکٹے او ایف سولا وغیرہ نشتا کمو خلقو سر چھے صرف آغا وجود دے او آغا سر دے او آغا ویختا او آغا زلفی دی کمی چھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وراثت کی پریخی دی او الحمدللہ نن آغا زلفے الحمدللہ نن آغا گیرا الحمدللہ نن دا پیغمبر آغا پروردہ الحمدللہ نن دا پیغمبر آغا نائیوین تولی دنیا تستر گے خی او دا تولی دنیا کفر چے دے غین یریگی او دا غی مغیت دوزانو کے ناستل او توبے ہوئی استا ورتے دا ہوئی چستاسو غلطی ندا زمنگ غلطی دا او بیا پا کمکو مترکو باندے پا زلیل مرگ باندے دا افغانستان نو اتل دا دے خپل وطن نبیم نظریاتی طور جنازہ باسو انشاءاللہ ہوتا بیا عزیزانو منگا اتاسو تنن دور دا سے راغلے دے چھے دا ختم نبوت پا موضوع باندے دا بیان کولو ضرورت ہم پاتے ندے منگا کنن نواد مرو نو ذہن کے با ضرور دائے او تسلیوی او خوشحالی بوی چھے ربا کنن زمرم اللہ استاد پیغمبر دناموس دا تحفظ لکیرا او داغی چینے الحمدللہ زمان دا وطن دا بچی بچی پا سینکے داغ پا دماغو کے داغ پا زندگے کے راکلی دی رب کریم انن زد مرگنا نئے ریگم اللہ تا تسلیز قبر دا زان سر اوڑم چھے زمان دا پیغمبر دشمن پا کم علاقہ کے روچت شو انشاءاللہ دا قوم مقابلہ کئی کد قوم بڑا دے کد قوم زوان دے کد قوم معشوم دے کالک دے کد جنیدہ پاقی دے ختم نبوت باندے نندہ سے پوئی گی او دا سے ورطا یاد دا لکہ سور فاتحہ چھ ورطا اللہ یاد دا ان انشاءاللہ بچے بچے دی عقیدین خبر دے
ډیر خلک مونږ ته وای وای قادیانان خو محمد رسول الله خاتم النبیین منی د قادیانانو په مرکز باندې پربوا کې د قادیانانو په مرکز په قادیان کې خاتم النبیین لیکل شوی دی لا نبی بعدی لیکل شوی دی مونږ وایو بالکل ترشتیا وای خاتم النبیین هم لیکل شوی دی لا نبی بعدی هم لیکل شوی دی قادیانانو دا نارم والے دا چې مونږ محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین منو دا خبر زمنگم شک راغے زمنگ پزڑ کے شک راغے تردد راغے چې کله په لندن کې قادیانانو سره کې ناسو قادیانانو وی زمنگ په دې مرکز وګورا مسجد ابو الفضل باندې په لندن سنٹرل لندن خار کې مسجد ابو الفضل باندې وګورا په دې لیکلی دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وی ورپسې وګورا دا لیکلی دی چې ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین وی ورپسې وګورا چلا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین لا نبی بعدی وی دارس موجود دی منگا سا پیغمبر ما آخری نبی منو منگا محمد رسول اللہ آخری نبی منو منگ در عبد وحدانیت اقرار کو منگ ورپسې قرآن دا اللہ آخری کتاب منو منگا منز روجا زکاة دا حج نے انکار نکو زم حیران تم حیران طول دنیا حیرانا نوجوانان استرگ ما ترا وارو لے پاغدے کے برٹش یونیورسٹو کے اغیی سبق ہوئے ما تا گوری چھ مولانا سیو تا دا پاکستان نراغلے ستا قول دا دے چھ دے دی امام الانبیاء دا ختم نبوت قائل ندی دے تا دا پخپل مسجد ابو الفضل باندے با قیدہ دا ختم نبوت نارے لکلے مخی دے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ مخی دے تا تا دا قرآن باندے دے ایمان روڑو غا تصدیق مخی دے محمد الرسول اللہ باندے ایمان روڑو غا تصدیق مخی مولانا سیو سا جواب بسی گویا آغی پا یو سنجیدہ انداز کے پا دے خکت خکت استرگو کے دے اشارو پا انداز کے مانا تا پوس کول چھے مولی سیب کتے کستان اور ملگری دی دا خو ٹول درغجن دی منگ تم دا خلق کافران ثابت کری دی حالان کے دا مسلمانان دی دا دا ختم نبوت قائل دی دا قرآن منی دا حدیث منی دا خاتم الانبیاء منی دا دا اللہ وحدانیت منی دا منز رجا زکاة نے انکار نکی اقیم الصلاة اقرار کی آتو زکاة اقرار کی او دا دا شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن كتب عليكم الصيام كتب عليكم القصاص دار سے اقرار کی دا دا منز اقرار کی دا دا روجی اقرار کی دا دا حج اقرار کی دا دا ہر یو سیز اقرار کی اے مولانا سے بیا تا کافر دی دا پس وجوائے ما ورتوی میں ٹک دا چی تاسو دی ٹولو خبر و اقرار کوئی اے قادیانانو لغو نما سر کینے وی بالکل در سر ناسیو میں زبا سوال کو مال و سمپل جواب را کوئی ما غا قادیانی مشر توی ما ورتوی دا ٹول ارسمانی بیا خواسان خبر دا خاتم الانبیاء آخری نبی منی اللہ وحدانیت اقرار کے دا قرآن کریم دا آخری کتاب دا دی اقرار کے تمام منی زما دین منی زما ټول مسلک او مذهب منی تا دل ته په جمعه تم لیک په خپل عبادت خانه جمعه ویل ورته کفر دی په دې باندې تعالی کل کړی دی د دې ته ټول ار سے اقرار شو اوس خو اسانه خبره ده صرف دومره وایا چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کم چې مکه کې 571 عیسوی کې پیدا شو هل ته بیا دیار لسکالا د مکی زندگی تیر کړه قران په پزور سوره غار حرا کې سوره العلق په قران کریم نا رمبلی آیاتونه داغه په غار حرا کې نازل شو بیا امام الانبیاء مکہ مکرمہ کی کار کولو اغین آباد راغے دیار لسکال آباد مدینہ منورے تلاڑو حلتے لسکالا دا قرآن کریم او دا دین اسلام تروی جکڑو پورا 23 سال سکم دائی چھے حلتہ تیر کرل اغین آباد حجت الودا پا موقع باندے اغبان ندا یاتو ننازل شو الیوم اکملتو لکم دینکم و اتممتو علیکم نعمتی و رضیتو لکم الاسلام دینا دا دی پا میانس کے پا مکہ مکرمہ کی او موقع رالا حدیث معراج دا بخاری پاگے گوا دے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم رئیس الاتقیاء صلی اللہ علیہ وسلم محمد الرسول اللہ تولوائی صلی اللہ علیہ وسلم بان قرآن نازل شو سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى امام الانبیاء بان قرآن راغے چه برکت والد آغا سبحان اللذی اسرا بعبده برکت والد آغا ذات چه داخل بندے دشپی پتیار کے مسجد بیت اللہ نا مسجد اقصا تا بوتلو مسجد اقصا نے دے اوچت کرو وہ آسمانوں نے اگرزو لو عرش تے بوتلو اللہ سر ملاقات ہو شو انبیاء سر ملاقات ہو شو واپس مسجد اقصا تر آگے براق باندے سفر کرو وہ براق باندے چھ مسجد اقصا تر آگے تول انبیاء ور سر دی الودا دا پار راغلی دی نگا تولو انبیاء ہو لے امامت ور کرو ابو الانبیاء حضرت آدم موجود دے مجال نشتا مسلی تا مخیشی ابراہیم خلیل اللہ نکا موجود دے مجال نشتا مسلی تا مخیشی اسماعیل ذبیح اللہ موجود
موجود دے، مجال نشته مصلی ته مخکشی، حضرت نوح علیہ الصلات والسلام موجود دے، دانیال علیہ السلام موجود دے، لوط علیہ السلام موجود دے، حضرت صالح علیہ السلام موجود دے، ہود علیہ السلام، دا سی او پیغمبر نو مخلا دا ټول موجود دی، موسی کلیم اللہ موجود دے، ورپسې عیسی روح اللہ موجود دے، زکریا علیہ السلام موجود دے، یحییٰ علیہ السلام موجود دے، یعقوب علیہ السلام موجود دے، داؤد علیہ السلام موجود دے، یونس علیہ السلام موجود دے، یوسف علیہ السلام موجود دے، ورپسې راضا سلیمان علیہ السلام موجود دے، ایوب علیہ السلام موجود دے، دیو نبی مجال نشتا مصلی ته مخکشی، دغه واقع هم تیر شوا، حجۃ الوداع هم تیر شوا، ارشاد یو فرمایلو فل یبلغ الشاهد الغائب، هر یو موجود سړی د غائب ته دا خبر ورسی، هغه نه بعد امام الانبیاء دنیا نه لاړو، ما ورته وی چې دنیا نه لاړو، هغه نه بعد بل نبی ناراضی، تم قائل زم قائل، منذر اوړو تم قائل زم قائل، حج حکم وکړو تم قائل زم قائل، زکات حکم وکړو تم قائل زم قائل، د رب وحدانیت ذکر کړو، او عبدو ربکم او عبدو ربکم او عبدو ربکم ولا تشرکو به شیئا، تم قائل زم قائل، الله خالق كل شيء، تم قائل زم قائل، هو التواب الرحيم، تم قائل زم قائل، هو الله الذي لا اله الا هو، تم قائل زم قائل، عالم الغيب والشهاده، هو الرحمن الرحيم، تم قائل زم قائل، الملك القدوس، السلام المؤمن، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار، المتكبر، سبحان الله عما يشركون، الذي صفاته تم قائل زم قائل، الخالق الباري، المصور، له الاسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والارض، وهو العزيز الحكيم، تم قائل او زم قائل، فات خبر سپات شوا، فات خبر دا پات شوا، ته صرف دومره اقرار وکا، امام الانبیاء نه بعد ذلی اعتبار سرا، بروزی اعتبار سرا، عطائی اعتبار سرا، امتی اعتبار سرا، تشریعی اعتبار سرا، چا هم د نبوت داوا په کائنات کې اوکړه، اغلعین دے مرتد دے خارج از اسلام دے، یو قادیانی قیامت ته سبا پورې قادیانانو ته چیلنج دے، یو قادیانی دے دے اقرار نکړو، خبره چلی دا چلی دا، یو قادیانی اقرار نکړي، ما ته پوس کول ولی اقرار نکوي، وې زمونږه سلا قیدا دادا چې محمد رسول الله بالکل مکه کې پیدا شو، د یار لسکاله تیر کړل، معاذ الله ناکام شو، مدینه ته راغې لسکاله تیر کړل، معاذ الله ناکام شو، دادا غ قادیانی پوپ الفاظ درته ذکر کوم، وې مدینه کې چې لسکاله تیر کړل، درویش کال بعد امام الانبیاء وفات شو، مړ شو، معاذ الله، وې دا غ روح مبارک بر لاړو، واپس را کو شو، هغه واپس چراغې په قادیان کې مرزا غلام احمد کې دن نشو، وې گویا مرزا غلام احمد به عین هی محمد رسول الله دے، ما وی پتا دی لعنت وی، ستا پا عقیدہ دی لعنت وی، زما به ټول عمر زندگی دا وی، ختم نبوت زندہ باد، هر قادیانی مرد آباد، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، قادیانی کا جو یار ہے، یہودی کا جو یار ہے، مرد مجاہد مرد حق، مرد مجاہد مرد حق، اکرام استانہ تپوس کم دا قرآن آیت الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، تو ادا محمد الرسول اللہ باندے نازل دے، زموے محمد الرسول اللہ باندے نازل دے، تو ادا حجت الودا پا موقع نازل دے، ہر مسلمان وی حجت الودا پا موقع نازل دے، بیت اللہ کم دا عقیدہ دا، مسجد نبوی کم دا عقیدہ دا، مسجد اقصا کی کم مسلمان دے دا غم دا عقیدہ دا، دو دنیا پا ہر یو گھٹ کے کم مسلمان دے دا غد عقیدہ دا، سام دا زمام دا، لیکن قادیانے وی الیوم اکملت لکم دینکم و آیت و ایدہ پا مرزا باندے نازل دے، تو اے سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا، مسجد حرام نا مسجد اقصا تا، فیوش پا کہ محمد الرسول اللہ تلے دے، قادیانے وی مرزا غلام احمد تلے دے، مسلمانان و تاسو نا تپوس کم چھ دے چاہ دا قائدی اگا زما استار اور جوڑی دے شی ننا سم بچگا باندے زما استار اور جوڑی دے شی، باہر باہر جتنے بھی لوگ کھڑے ہیں، جہاں بھی کھڑے ہیں، چاہے کوئی بھی ہو، مجھے ذرا بتاؤ جس کا یہ عقیدہ ہو کہ محمد الرسول اللہ کے بعد کسی اور پہ بھی قرآن نازل ہوا، جس کا یہ عقیدہ ہو محمد الرسول اللہ کے بعد کسی اور کے پاس بھی دین آیا، کسی اور کے پاس بھی وحی آئی آیا، وہ مسلمان ہو سکتا ہے؟ ہاتھ اٹھا کر سب مسلمان، ہاتھ اٹھا کر، نہ باہر کسان وہ لیلہ سوچت نہ دستا سو عقیدہ دا دا گا،
ٹولو وای پچ غبان دنیا بتا بھی نہیں ٹولو وای آیا د محمد رسول اللہ نہ بعد سوچ دے بل پیغمبر دا قائل دے اگر مسلمان کی دیشی جواب را کہ مسلمان کی دیشی کم سڑے چے دے محمد رسول اللہ نہ بعد فزان باندے دے قران دے نازل دے قائل دے اگر مسلمان کی دیشی لا سچت کا او دا زمار اور کی دیشی آیا دے پاکلیتی کمیشن کے عمران خان خپل وعدہ خپل دعوت دا پد خپل خلا باندے وردن نہ کا رب کعبہ کی قسم محمد رسول اللہ کے ایک شدائی بھی زندہ رہے گا تیرے تمام ارادے خاک میں ملا کے دم لیں گے انشاءاللہ تعالی. چاہے امریکہ تجھے سپورٹ کر رہا ہو چاہے پوری دنیا میں کوئی بھی تجھے سپورٹ کر رہا ہو رب کعبہ کی قسم ہم وہ نہیں جو ہم مرنے سے دب جاتے ہیں جو ہم مرنے سے مارنے سے دب جاتے ہیں سزا ملنے سے دب جاتے ہیں. رب کعبہ کی قسم ہم جب مر جاتے ہیں تو دوبارہ دوسرا لبادہ اوڑھ کر دوبارہ نکل آتے ہیں انشاءاللہ. امیری شریعت چلے گئے, انور شاہ کشمیری چلے گئے, شیخ الہند چلے گئے, مفتی محمود جیسی ہستی دنیا سے گئی, لیکن الحمدللہ قائد کی شکل میں مولانا فضل الرحمن آیا. ہم ایسے بے آسرا نہیں رہیں گے, ہمارا ماضی گواہ مستقبل گواہ رہے گا انشاءاللہ, حال گواہ رہے گا, پوری دنیا تک اعلان ہے. آج تم ہمارے چینل کو بند کرتے ہو, ہم نے غازی فیصل کو وائرل کیا, میرے پیج کو بند کرو, میری آئی ڈی کو بند کرو, پاکستان میں کسی سنی مسلمان کے آئی ڈیز کو بند کرو, پیجز کو بند کرو, لیکن ہماری زبانوں کو تالا کون لگائے گا؟ ہماری زبانیں چلتی رہے گی انشاءاللہ, اور تجھے ٹکنے نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالی. ویودا ملگرتیا بولو ای ملگرتیا بھی انشاءاللہ دخل پیغمبر دنا موس پارا ملگرتیا بھی. وے ہم فساد نہیں پھیلاتے, اللہ کی قسم ہم فساد نہیں پھیلاتے. وطن عزیز میرا ملک ہے, اگر میرے وطن کی سرزمین کی بنیادوں میں میرے دادا نانا کا خون نہ ہوتا, مجھے آ کے میرے منہ پہ تھوک لو, میرے دادا کا خون اس وطن کی مٹی میں موجود, میرے نانا کا خون اس وطن کی مٹی میں موجود, اور انشاءاللہ اس وطن کا دفاع کرتا رہوں گا. کوئی قادیانی کوئی جابر اس پہ انشاءاللہ مسلط نہیں ہوگا. ویو مل گرتیا انشاءاللہ ندی اجتماع بتوسط سر حکومت طویل غوارم. حکومت والو کبھی ہمارے صبر کا امتحان مت لو. ننو گورا پینزل سو کسان پا جیلون کے پراتے دی, دگا پینزل سو کسانو باندے پولیس ایف آئی آر دا 295 سی کٹ کرے دے. 295 سی ایف آئی آر کٹ کے دو مطلب دا دے چھ دائے پانسے تا خیجولی دی, لیکن پا پینزل سو کی یولم حکومت ترو سپانسی نے دا ورکڑی دا ظلم نے دے. ٹولو وائی ٹولو وائی ٹولو وائی یا تا سنے او تا پوس کوم دا پی ٹی آئی والا جنڈا چا پزما کا خورکڑا او اللہ دینے کی چیزو منگ یو بل سردا قسم بغض راشی چی دا پی ٹی آئی پا جنڈا چا لوی بول اکڑل پی ٹی آئی والا دا سڑے با جم دے پریگ دی تول رہ تو ہوئے ٹولو وائی ٹولو وائی کدا مسلم لیگو پا جنڈا چا لوی بول اکڑ مسلم لیگ بے جم دے پریگ دی ٹولو وائی پا چگا ہوا ہے کدا جمعیت علماء پا جنڈا اللہ دینے کی آغا ورزا وال بیزا ٹوٹے کم کچا پا دی بانے لوی بول اکڑ پی ٹی دا جمعیت علماء والے بے جم دے پریگ دی کدا پی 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 دے ان پی پا جنڈا باندے چاہو لکڑو اگئی بے جوندے پریگ دی بیا لگن دے سو چکا کدا پاکستان پا جنڈا باندے چاہو کڑل اگئی بے جوندے سو پریگ دی تول جواب را کئی پری بے دی پری بے دی بیا ہوائی پری بے دی ابل اور از داغا پا 2018 کے نمردان پا سرزمین باندے بٹ سیری کلی کے یو سڑی قرآن کے خودو قرآن دا پاسے لوی بول اکڑل بیائی دا قرآن نا پانی شکولے پاغی او دسو چولو مولا دے غل کی مولا دے ٹوٹی کی چکمی ملگری دی او کم و سر مرس تکے اللہ دے بیدے چرگانو مرضو لگئیش او اللہ دے بیدے اگا پلیتی بیزے مرضو لگئیش منگ ورکڑو پولیس لا
پولیس 295 سی لاندې ایف آئی آر کٹ کړو، بلکې پولیس دې حد پورې د مردان پولیس چا پلس ایم پلس ایم چانو کوم چانه یاره نشته، لیکن مردان پولیس څه وکړه؟ دا کور ته لړل خزې اونارې ورل راوچت کړو. دا د پیغمبر دشمن دې زمونږ دشمن دې، مونږ سره تعاون وکړو، مونږ ډېر خوشاله ایف آئی آر پہ کٹ کړو، شهادت پہ وکړو. ڈی پی او مردان میا سعید او هغه وقغم پہ شهادت وکړو، په سیول کورٹ سیشن کورٹ کې پاغه باندې باقاعده هغه پرچی او هغه ویډیوز لاړل. لیکن دا غې نه بعد درې کالو شو، دا غ سړی تر اوسه پته نشته چې د شکورا غوندې یا د آسیې غوندې امریکا کې ناست دی که فرانس کې ناست دی. دا ظلم نه دی؟ ټول وایي دا ظلم نه دی. دا به پہ لازم او انشاءاللہ آج تیری باری ہے، کل انشاءاللہ میرے جھنڈے کی باری آئے گی، میں تجھے الٹا لٹکا کے دم لوں گا انشاءاللہ. بھی انشاءاللہ، بھی انشاءاللہ. باری تو ہر کسی کی آتی ہے، تلک الایام نداولھا بین الناس. زما قرآن باندھی لوئے بول کڑی دی، زما پیغمبر تے کنزل کڑی دی، زما اللہ تے کنزل کڑی دی، زما ددا اللہ پزاد قسم ہی چی دے میں پکیس کے تخت دار تنڈی رسولے ٹوٹی شوی دی زبا سا ناخلم، زبا انشاءاللہ پارام نکینم تعقب بے کوم انشاءاللہ تعالی کو بے تعقب کرے انشاءاللہ. زبا دی الفاظ و اکتفاکم او اخر کے در نبیات دا وعدہ اخلم چی عالم مجلس تحفظ ختم نبوت پہر پلیٹ فارم باندے ندا سی پلیتان و خلاف چی ادری گی تاسو بے روز و شپم رستا کوئے انشاءاللہ. نن لا سجد کئی پی ایمان ایمان جی سوک سوک مرستا کئی لا سجد کئی دوار لاسا لاس لا مخ کتا کوئی جی زگورم چا لاس کتنی تول بے مرستا کوئی انشاءاللہ تعالی تول بے مرستا کوئی انشاءاللہ تعالی تول بے مرستا کوئی انشاءاللہ. ماشاءاللہ اللہ دے ٹولو لجنتو ندر کی، خو اللہ دے ٹولو لدا سی جنت در کی چی مراد سید پکی نی گورے. و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.